صحیح دی او دا صحیح ځکه چې د دې دا ټول کلی راوځي دې ټول خلک دغه هم راغلي که نه هغه کمپلیکس ته سپورټس کمپلیکس ته او هغه خو یې ډونیشن ته راغوښتي هغه ته درسي کنه د حکومت هم رسي لمیټډ ډونیشن دلته ولې چې دا اوس فورس والا دغه لګولې دی دا اوس ایرفورس والا کیمپ لګولې ده ایرفورس والا ټن راغلل ورونه پورې نو خیر هغه یار څه خپل خپل تیاری ته ګوري که نه دا یې خو سسټمیټک طریقه باندې کوي که نه دا اوس پرون مې یو لیدو تقریبا 17 غواګانې ته روانې کړې زموږ خلک اوس دا هغه کوي که نه ګوره هغه لکه خو د یا د میز ته شي یا د یو سایډ ته شي دا موټرې د اکسیډنټونه هم پکې زیات دي دی خو هغه پسې منډې وهي